دغه د ملګرو د افغانستان د خوا څخه دا دوام غونډی راغله. دغه د چمون یو بهادوره سړي یې دغه راپورته کړه. اوس بې خصوصي سامیا پورته کړه. ستاده دغه ده دغه ده سامیا که دا ده چې ښکلې ده دا يرانا دا چیرګ دا از سستان ستانه مو هغه نن دی دایې دی هو دایې دا چیرګ دا ځای مو دا ځوان چې کوم دی ومشته هو دا نور می دان شش هو څه دی بخلا دا پرګلو دوم مشته دا راپورته دا سر په دې کې نه یا یو سرنګ راځه دا نه می جن خلاصه کده بچاو بچاو کې په عوام په دوه مو شې دې څه شاز دې شاز هو دا خسته می ځوان چې ما دی اوسم ته په دې ځای ورسوم هو دا د ځینې ځانیت خلاف کار دی دا د عوام باندې اوروان ډیر نه جایز دی دا خاص افغانستان ولا را شرط کړ پر موږ خدای بچاو صحیح دی هو دا اسپور دا نه چیرې